السبب حتى إذا بلغ مغرب الشمس وجدها تغرب في عين حمئة ووجد عندها قوما قلنا يا ذا القرنين إما أن تعذب وإما أن تتخذ فيهم حسنا قال أما من ظلم فسوف نعذبه ثم يرد إلى ربه فيعذب عذابا نكرا وأما من آمن وعمل صالحا فله جزاء الحسنى وسنقول له من أمرنا يسرا ثم أتبع سببا حتى إذا بلغ مطلع الشمس وجدها تطلع على قوم لم نجعل لهم من دونها سترا كذلك وقد أحطنا بما لديه خبرا ثم أتبع سببا حتى إذا بلغ بين السدين وجد من دونهما قوما لا يكادون يفقهون قولا قالوا يا ذا القرنين إن يأجوج ومأجوج مفسدون في الأرض فهل نجعل لك حرجا على أن تجعل بيننا وبينهم سدا قال ما مكنني فيه ربي خير فأعينوني بقوة أجعل بينكم وبينهم ردما آتوني زبر الحديد حتى إذا ساوى بين الصدفين قال انفقوا حتى إذا جعله نارا قال آتوني أفرغ عليه قطرا فما استطاعوا أن يظهروه وما استطاعوا له نقبا قال هذا رحمة من ربي فإذا جاء وعد ربي جعله دكا وكان وعد ربي حقا وتركنا بعضهم يومئذ يموج في بعض ونفخ في الصور فجمعناهم جمعا وعرضنا جهنم يومئذ للكافرين عرضا الذين كانت أعينهم في غطاء عن ذكري وكانوا لا يستطيعون سماعا جزاك الله سورة الكهف دعوة سورة بيان دو مسائل يورد دا شرك في العلم دوهم خصاصة دا دنیا پرد دا شرك في العلم باندی سلور واقعات واقعة دا اصحاب کهف قرآنی اولیاء دی دزان دا حال نا خبر ندی درے سوانہ کال اودو چرا پاسی دل دیوبل نے تپوس کو کم لبستم قالو لبسنا یومن او بعض یوم اللہ فرمائی ولبثوا فی کہفیم ثلاث مئت سنین وازدادو تسعا دویم نبی علیہ السلام تا اللہ فرمائی وَلَا تَقُولَنَّ لِشَيْءٍ إِنِّي فَاعِلٌ ذَلِكَ غَدَا إِلَّا أَنْ يَشَاءَ اللَّهُ اس ددی زینہ آیت نمبر ساٹھ شپیتم نمبر آیت درم واقعہ پنفی دے علم غیب عن غیرہ تعالی ذکر کی گی واقعہ د موسیٰ علیہ السلام او د حاضر علیہ السلام بخاری او مسلم کی متفق علیہ حدیث دے د سعید ابن جبیر رضی اللہ تعالی عنہ نے روایت دے موسیٰ علیہ السلام پو بنی اسرائیل کی تقریر کو وعظ کو چاہتے تپوس کو چستان الوی عالم اس پدی دنیا کشتا موسیٰ علیہ السلام فرمائلنا دا خبر نفس الامر کی سیم وا چی پیغمبر دا زمانی ٹول نلوی عالم وی خو اللہ تا دا خبر خوخ نشوا حسنات الابراری سیئات المقربین دا قائدی موافق اللہ رب العزت موسیٰ علیہ السلام تو فرمائل چستان الوی عالم حاضر شتا حاضر علیہ السلام پتلاش کی اوزا موسیٰ علیہ السلام حریص و دا علم دا طلب نو اللہ نے نخو بختا چکم طرف تلاشم ملاوی کی بچرتا اللہ اور تو فرمائے المجمع البحرین کے بتاتا ملاوی گی موسیٰ علیہ السلام زان سر مرگرے کا او روان شو اغا واقعیت اشارہ دا وَإِسْ قَالَ مُوسَى لِفَتَاهُ یاد کا چو فرمائے موسیٰ علیہ السلام خپل زوان تا مرگری تا مرگر سو کو عام طور سر مفسرین ذکر کئی
مرگرے د سفر د موسیٰ علیہ السلام یوشا ابن نون ابن افرائیم ابن یوسفو یوشا ابن نون ابن افرائیم ابن یوسف کان خادموہ دا خادمو د موسیٰ علیہ السلام دین ادا ثابتی گی چی عالمانو لزان سرا خادم او مرگر گرزول پکار دی لا ابرحو او فرمائے موسیٰ علیہ السلام چی زبا ہمیشہ ایم لا ابرحو پمانا دا لا اترک السفر زبا سفر نپریدم او مسلسل بروانیما حتی ابلغ مجمع البحرین تردی چورا سما زائد جمع کی دو دو دریابونو دا کم زائدے نو عام طور سرد مفسرینو پدی کی سلور اقوال دی یو قول دادے چی بحیرہ او فارس کمزے جمع کی گی اغیت مجمع البحرین وی اغم مقام د طنجی دے طنجا طاسر لکلی کی کمزے چی بحیرہ او فارس یوزے کی گی دا مجمع البحرین مقام د طنجی دے ابن کثیر وی صفحہ 156 اقصا بلاد المغرب مجمع البحرین اقصا بلاد المغرب مغرب طرف تا آخری وطن دریم قول دادے چکمز بحر ابیز متوسطی او بحر اطلسی جمع کی گی دا یو تنگ زائد مقام د جبل طارق سرا ابن عطیہ پا غرائب القرآن کی دا وضاحت کرے دے چکمز بحر ابیز متوسطی متوسطی او بحر اطلسی جمع کی دا مقام مزیق تنگ زے دا جبل طارق پخوا کی سلورم قول دارے چی بحرین نا مراد بحرین دا علوم دی دریابونا دا علوم یو موسیٰ علیہ السلام دے چی دا علوم ظاہری او تشریعی او سمندر او دویم حضر علیہ السلام دے چی دا علوم باطنی او تکوینی او سمندر دے امام غزالی رحمت اللہ علیہ کتاب دے فیصل التفریقہ صفحہ 16 باندیلی کی چی سوک دی زان لا دا علم لدونی پنوم باندی علم غیب دی نسابیتی ولی حضر علیہ السلام لا اللہ علم ورکڑو خواغوی وما فعلتو عن امری ما دا کارونا پخپل حکم او خواخا ندی کڑی اللہ راتا حکم کڑو امام غزالی وی کسوک زان لا دا علم لدونی پنوم علم غیب ثابتی نو دا کافر دے فیصل التفریقہ صفحہ نمبر 16 دا سلور اقوالو یا مجمع البحرین نمراد طنجا دا چی بحیرہ و فارس جمع کی گیلتا
یا پقول د ابن کثیر اقصا بلاد المغرب یا مراد پقول د ابن عطیہ د غرائب القرآن بحر ابیض متوسطی او بحر اطلسی چی کمز جمع کی گی د جبل طارق پخوا کی یا مراد د دینا د علوم بحرین دی یو موسیٰ علیہ السلام د علوم ظاہری او تشریعی او بحر بل حضیر علیہ السلام د علوم باطنی او تکوینی او بحر وَإِذْ قَالَ مُوسَى لِفَتَاهُ یاد کا جو فرمائے موسیٰ علیہ السلام خپل زوان تا خپل خادم تا گورا دا نیکانو دا خزمتم برکتی چرتا دا موسیٰ علیہ السلام ذکر پا قرآن کیوشو ورسارے دا خادم ذکر موشو تر قیامت اب کی چاچی دا علماء خزمت کرے دے اللہ دا غی پا اولاد کی نیکان پیدا کری دی او چاچی دا علماء اس پکاوے کرے دے اللہ دا غی دا زڑن دی ایمان نور استے دے موسیٰ علیہ السلام فرمائے لا ابرحو زبا ہمیشہ روانی ما پسفر بے ما حتی ابلغا مجمع البحرین تردی چورا سما زائد جمع کی دود دو دریا بنو او امزی حقوبا یا بتی رشی پیڑے زمانہ بتی رشی سمانہ علم دا حصول دا پارا دا زمانی او دا فاصلی پروا بنکو چار سور اللہ ری ما تا علم ملاوی گی ورپسی بزم دا حدیث دا سند دا یو راوی دا کمولو دا پارا با محدیسینو پا میاشتو میاشتو با سفر کاؤ خسویر درس لبراغلے وی خو منگ دیر لری سور لری ویر لس منٹ لگی پراتلو کی تا سر قدر دے دیر وی زکا او امزی حقوبا یا با تیریشی پیڑای حقوب پیڑای او قرن توی فلما بلغا مجمع بینیهما ہر کلا چور سیدل دا دوانا زائدہ جمع کی دو دا دو دریابونو نخے داوا چی کمزے دا مئیت جو اندیشی نو آغا زائب دا مجمع البحرینوی او التب تاسو تا استاسو استاز حضیر علیہ السلام ملاوی گی ولی علم سبب دا جوان دے نو مڑ مئے التب جوان دے کی گی دی مئے راغستی دے پتیلائی کی کلا چورا سیدل زائد جمع کی دو دا دو دریا بنو تا نسیا حوتا ہما نو حیر کدی دوانو مئے خپلا موسیٰ علیہ السلام آرام کاؤ اور یوشا علیہ السلام تیوی خیال کوا چی مئے جو اندیشی بیا ما توایا داغن ایر شو پدی وجا چی دا موسیٰ علیہ السلام آرام خرابا ہونا چی دے اودے دے اسی سلا رائی خوما چی رائیخ شی بیا باورتا ہوئے ما خوچی کلا موسیٰ علیہ السلام رائیخ شا ددن ایرو پا مخ روان شو نسیان دا یوشا علیہ السلام نراغلے ہو اور نسبت دوانو تا کئی نسیا حوتا ہما داولی زکا دا مرگری نسیان نقصان ورکی بل مرگری لطاوانی دوانو لو نو نسبت دوانو تا ہوکا ستڑی دوانو لوا تاوان دوانو لو نو نسیا دا تسنیسی غیر اوڑلا دی دوانو ایر کخپل مئے
کم خلق چی دریاب پغاڑ اسی گی او میان ڈر خوری داغی حافظہ کمزوری او نسیان رازی. امام ابو حنیفہ رحمت اللہ علیہ درس کو او پا درس کی او سڑے راگے ور تو ادرے دو یو ٹکے او کوئی عجب تو نو امام ابو حنیفہ رحمت اللہ علیہ ور تو قد تو بس اغم یو ٹکے او کو امام سیبم یو ٹکے او کو دوانا روان شو مرگرو تپوسو کچی جی مو خو پدی خبرو پو انشو اغوی عجب تو تاسوی قد تو دس خبر او شوا یغه چې ما ته وکتل زما درس ته وکتل نوی عجیب تو د دریاب په غاړه په کوفه کې اوسیدونکي او دوره ښکلې حافظه زه تعجب کوم ولی چې میان ډیر خوري نو د هغې خو حافظه ښه نه ای ما ورته قد تو ما پرهیز کړی دی زه می نه خورم وی هغه پوه شو ولاړ زه د هغه په عجیب تو پوه شوم او هغه زما په قد تو پوه شو نسیا حوتهما دی دوانو هیر کا خپل مئے دا خبر اب استاسو پکاری گی د سور بقری په تفسیر کی دا آدم علیہ السلام په واقعہ کی یو تفسیر بدائی چی کم بوٹی نا اللہ منع فرمائلی وا اغا شجرہ ممنوعا آدم علیہ السلام ند خوڑلی انبیاء معصوم دی اغا حوا بے خوڑلی وا اس نسبتی دوانو تکی گی فازلہم الشیطان ندلتا نسیہ حوتہما حوا بے خوڑلی وا شجرہ ممنوعا ضرر دوانو تو نو نسبت دوانو توشا مئے ہیر شوے او دو یوشا ابن نون نا زرار دوانو تو نو نسبت دوانو توشا دا بے تائی دی فلما بلغا مجمع بینیما ہر کلا چور سیدل زائدہ جمع کی دو دو دریا بنو نو ہیر کل دیخ پل مئے فَتَّخَذَا سَبِيلَهُ فِي الْبَحْرِ سَرَبَا نونی و دی مئیخ پلا لارا پا دریاب کی پشان دا سرنگ دا سرنگ پشان تی یا نسیا حوتهما دا بحذف دا مضاف دے نسیا احدهما حوتهما خبر حق سی او شانتی کی فلما جاوزا ہر کلا چی تیر شل دے مقامنا قال لفتاہ او فرمائل موسیٰ علیہ السلام خپل زوان تا آتینا غداءنا راوڑا منگلا سبا نارے زمنگا غداءنا احادیث کی دو نمون راضی او غدا او عشا معلوم شو مسنون طریقہ دوٹے مڈوڑے خوڑل دی سحر نور را خطون بعد د ماسپخین زوال نمخ کی دوم را مخ کی چی د ماسپخین منز او د ڈوڑے پمنس کی قیلولہ وشی ہاں د جمعی پورز بخاری کی د جابر رضی اللہ تعالیٰ عنہ نے روایت دے کنا نتغدا ونقیل یوم الجمعۃ بعد صلاۃ الجمعہ من بعد جمعی پورز غدا سبا نارے او قیلولا د جمعی د منزن بعد کولا جمعی د مانزن بعد د جمعی پورز پا عام ورزو کی د مانزن مخ کی او عشا دا ما خام نروستو دا ما سوتن نمخ کی دا مسنون طریقہ و دا تل لسٹے ما خوراک نقصانی دے آتینا غدا آنا روڑا منگلا سبا نارے زمنگا
لقد لقينا من سفرنا هذا نصبا یقینا رسید منگتا زمنگ دی سفرنا ستڑے والے ستڑی شو اوسا پورے نستڑی کے دا او ستڑے شا مقصد نہ تیر وطا کم مزل چی دا مقصد نہ آخوائی بے غرض ای اغا دستڑی والی طالب راغلے دے پیو مقصد او پیو غرض چی دا قرآنی علوم و ملغلری راٹولی کم او پا قرآن رسوخ حاصل کم دے نستڑی کی گی سہرنا چی دے دا قرآن سر شروع شی تر ماس خوتن تیرہ پورے کل درس وی کل تکرار وی کل لیکل پورا کول وی کل مطالعہ مخیتی خو ٹول عرض قرآن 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 دے نستڑی کی خو کم چی بے غرض راغلی اسی ٹیم پاس کولو لراغلی آغا بستڑی شی یار ڈیرو گد درس دے ڈیرا گرانا دا دد غرض نش کم کار چ پ غرض گورا پ سخت اوڑی کی پنور مزدور مزدوری کئی پنور ٹاٹکے چلئی خولی تبئی گی اغت آسان دا زکا غرض ادا دے چ ما خام ب مزدوری ملاوی گی خو یو سڑی تو ہوا ہے پینزہ منٹا اسی پا دی نوار کی ادرے گوی وجنی میں دا اسی ادرے دل گران دی او چی مقصد وی نو بیا آسانی نو ہر کار کی او مقصد زان لٹاکے او دا آغا مقصد دا حصول دا پارا حلی زلے کوئے بے غرض او بے مقصد او اخمتی روئے بیا بستڑی کی گئے او چی غرض او مقصد مو ملحوظ نظر وی بیا با نستڑے کی گئے موسیٰ علیہ السلام ستڑے شا لقد لقینا من سفرنا هذا نصبا یقینا ارسید منگتا دا سفر زمنگ نچی دا دے ستڑے والے قال آرائیت از اوینا الی الصخرا خادم دا مخدوم پستڑی والی فکر من شو چی زما سیب ولی ستڑی شا نو چی فکر من شا نرایات شا ورطا چو ہو مقصد نا پوری ہو تو کر ورطوی ارائی تاید اوینا الی الصخرا خبر در کم تالا کل چی رالو منگا آغا گٹی سرا چی تا آرام کو صخرا گٹی گٹی تاوی نو فینی نسیت الحوت منگوی نسیان دا یوشا علیہ السلام نراغلیو یقیناً ما ہیر کو مئے ما مئے ہیر کو ما بھی تا آرام کے نستا بیا بدر تا مئے یاد کم بیا چرا پاسی دے نو زمان ہیرو وما انسانی ہو الا الشیطان ان اذکرہ او ہیر نہ کمان دا مئے مگر گورا دا غلط کار نسبت با شیطان تکے دا خکار نسبت با اللہ تکے ادب دادے چی دا بد سیز نسبت نسیان خم اللہ را ہوئی خو ادب دادے چی نسبت دا بدو شیطان تا پکار دے ولی شیطان پا بدو خوشحالی گی چی شیطان پی خوشحالی گی نو نسبت شیطان تا پکارو وما انسانی ہو الا الشیطان ان اذکرہو ہیر نہ کدا مئے زمانہ مگر شیطان چیزی یاد کا متاتا واتخذ سبیلہ فی البحر عجبا اونی و دی مئی پا خپل لار پا دریاب کی ناشنا ناشنا لارے اونی والا مئے روانو رست سرنگ و سرے پا وبو کی پاتے کی دا قال ذالک ما کننا نبغی او فرمائل موسیٰ علیہ السلام داغ مقامو چی منگو لٹو ان کی داغے دق زیخو منگ لٹو فرتد علا آثارہما قصصا نوا پشول پخبلو قدمونو باندے خبری طریقہ ان کی
سفر کی چی مرگرے دا طبیعت وی نو سفر آسانی. آچی اغم اربوز بوٹنی ولی او تامنی ولی دا سفر بیا گرانی. ارچا سر سفر کی گیمنا چی مرگرے دا طبیعتی چی ستا دا طبیعت خبر تا سر کئی قصصا فرتر دا کبی مقصد لار بان روانی نو روا پشا. اسی مزلی مکوا اسی زان لستڑی مجوڑا بے غرض کارونا مکوا واپس شا. فرتد دالا آثاری ہیما واپس ولدا دوانا پخپلو قدمونو آثار نخید قدمونو قصصا خبر کون کی. فوجدا عبدا من عبادنا نو قصصا یا قصان قصصا خبری کولی خبری یا واپس راتلل پا واپس راتلل سرا. نوی مند عبدا من عبادنا بندا زمان دا بندیگانونا عبدا حضر علیہ السلام بن غامیہ غامیہ دا پلار نمو یا سو کوئی حضر لقب دے اور نومی بلیا دے بلیا بن ملکان نوم کی ڈیر اختلاف دے. بازی ہوئی قرآن کی نوم یسعا ذکر دے بازی ہوئی بلیا بن ملکان دے او حاضر لقب دے کمزے کی بچ کے ناستا غزے بشین شو. بخاری کے سالغرم جو صفحہ 156 بیا پہیات و ممات کی دا حضر علیہ السلام اختلاف دے چی جواندے دے کم مر دے. بعضی خلق کی جواندے دے دے سین پغاڑا ملاوی گی او دخیل آس دا مٹا گوتا نشت ردی اڈوکے نشت نو چی لاس ملاوی نو دسی ملاو کی نو دا اڈوکے گوری یا او دسی بے لاس ملاو ما اور تیزا نیم آگو رہے. خدا چرتا دا صحیح روایاتو نا ندا سا غورا تفسیر دلتا روح المعانی کڑے دے آلوسی سے امام بخاری رحمہ اللہ نم تپوس شو دا حضر علیہ السلام و دا الیاس علیہ السلام بارکی چھے دی جواندی دی. امام بخاری رحمہ اللہ فرمائل کیف یکونو ہادا داسی سنگ کی دیشی. وقد قال النبي صلى الله عليه وسلم قبل وفاته بقليل نبي عليه السلام دخبل وفاتنا لگا مدمخ کی فرمائیلو لا يبقى على رأس المئة ممن هو اليوم على ظهر الأرض لا يبقى على رأس المئة ممن هو اليوم على ظهر الأرض سل کال آباد با پدی سر دزمکی ایسو با پاتی نہیں دا آغا چانا چی نن جواندی دی پزمکا. نکا آغا وقت کی جواندے مو نو سل کال آباد با وفات شوی سل کالو کی با دن دن وفات شوی نو کیف یکونو حاضا چی ترنن جواندے دے. قرطبیم لکی یولسم جز صفحہ 141 باندے ذهب الجمهور من الناس الى ان الخضر مات جمهور علماء داوی چی ان الخضر مات حضر علیہ السلام وفات شوید. ابن جوزی پزاد المسیر کی پدریم جو صفحہ 97 کی ہوئی
تفسیر بحر محیط دا ابو حیان اندلوسی غور تفسیر دے دا صفحہ 147 باندی لکھی ذهب الجمهور ان الخضر ماتا قد ماتا دا تفسیر ابن عطیم لکھلے دے سلورم جل صفحہ 440 تاویلات دا ماتریدی شیخ القرآن علیہ الغفران دا کابل گرام بوی طالبانو تاویلات واخلے روپے در سر نہیں نو قمیص خرس کا او پپرتک کی گزارا کوا او دا تاویلات دا تفسیر واخلا اوم جل صفحہ 196 دا جمہور و قول دارے چھ حضر علیہ السلام وفات دے ابن جوزی پزاد المسیر کی پپینزم جو صفحہ 168 لکھی وذهب الحسن الى انه مات حسن بصریم داوی چ حضر علیہ السلام وفات دے ابن کثیر پینزم جو صفحہ 168 کی ہوئی وجميع ما ورد في حياته لا يصح شيء منه سمرہ روایات چپ حیات دا حضر کی راغلی دی دا دین یوم صحیح روایت نشتا روح المعانی کی آلوسی پینلسم جز صفہ 202 فذهب جمع الى انه لیس بحیین فذهب جمع الى انه ليس بحي تقارير د شيخ الهند صفحه 190 شيخ الهند محمود الحسن رحمت الله عليه فرمائی یہ محدثین کا اجماعی فیصلہ ہے یہ محدثین کا اجماعی فیصلہ ہے کہ حضر علیہ السلام فوت ہو چکا ہے ہاں چاچی قول دا حیات دا حضر کرے دے اگئی زان لے دلائل دی خو اگر دلائل قابل استدلال نے دی زمنگا او زمنگ دا استازان و مسلک دا دے چھ حضر علیہ السلام وفات دے و منگ پاغی دلائل ذکر کرل دا معتمد و مفسرین و حوالے بھی دا عبدن یوور بندہ دا اللہ قوی خبر دا دا چھ پیغمبر غور دادا چھ پیغمبر دا اللہ فوجد عبدا من عبادنا وی مند یو بندا زمن د بندگانونا آتیناہ رحمتا من عندنا ورکڑی و منگا دتا پیغمبری زمن د خوانا رحمت نہ مراد پیغمبری نبوت او پیغمبری مو ورکڑی و من عندنا زمن د خوانا وعلمناه من لدنا علما او خودنا مکڑی و دتا دخپل طرفنا د علم من لدنا علما دا علم غیب نہ دے او ہر علم دا اللہ دا طرف نہیں سبحانک لا علم لنا الا ما علمتنا ما علمتنا بعضی خلق دا دی زین زان لا جدا علم ثابتی چیاغ علم لدونی دے او تعبیر تی پہ علم غیب سرکی بیا
چلمی لدونی چا سری بس اغب ما کانا ما یکون پہر سپوئی گی نا. تو گورا سورہ یوسف آیت نمبر 68 دے یعقوب علیہ السلام بارک اللہ فرمائی وَإِنَّهُ لَذُو عِلْمٍ لِمَا عَلَّمْنَاهُ اور یقیناً دا یعقوب علیہ السلام خامخا خاوند علم لما علمناہو دذی وجنا چی منگ علم ورکڑے او دلا خودنم کڑے و دتا اللہوی علمناہو ما علم ورکڑے او حضرت یعقوب علیہ السلام لانو دام علم لدونی شکر نو بیا د یوسف علیہ السلام نہ خبر نہ دے سلوی خکالا اور پسی جاڑی نو چچا سر علم لدونی دے بدار سن خبری نا وعلمناہو من لدنا علما او خودنا کڑی و منگا دتا دخپل خوانا دخپل طرفنا علمن دا علم قال له موسى نو فرمائل دتا موسى علیہ السلام هل اتبعك على ان تعلمني مما علمت رشدا آیا زستا تابیداری کو ما پدی شرط چتب خودنا کے ما تداغ سنا چتا تا خودنا شوید دے اصلاح گور شاگرد طالب دب پو استاز باندی التزام کئی دا آغا علم دا خودنو چاگا دا رشد دا اصلاحی طالبانو تا قیسی خوبونا واہیات خرافات ویل دا خیانت دے دی خود دیل نرازی چتب پدی خپل سورہ یاسین پخے او دی با پابسیات و محملات و اختکینا طالب تا دا راسخ علم دا منتقل کولو کوشش با استاز کئی شرط دا دے چی تعلمنی مما علمت رشدا اسی وقت زائے کول یا پلایانی ابحاسو کی وقت تیرول دا با خیانتوی دوے مادہ چی دا استاز او دا شیخ پا درس کی ناس دی دا پار اجازت ضروری دے اجازت آغستل دا ضروری دی چی جیز درس لراتل غوالم ستاسو اجازتی بی اجازت ناس دی سر خیر نمیلاوی اجازت دی غوالی چی حل اتبعو کا آیا زستا اتباع و تابداری کولی شما علا ان تعلمنی مما علمت رشدا قدیز امام رازی دا تقلید خکل بیان کئی بعضی خلقوی تقلید دا چاپ خبر مانل بی دلیلا و ایدا مانا دا اتباع دا تقلید قول دا مجتہد مانل بے دا طلب دا دلیل نا بے دلیل نا مجتہد سر دلیل شتا خطا پہ اعتماد کرے دے نو پہر مسئلہ و پہر دلیل تا پوئے گے نا نو دا آغا اعتماد پہ سہارا دا مجتہد تقلید بکے دی تا وی تقلید سو کوئی تقلید دا قلادین دی پٹی تا وی زناور تا چولی کی گی نو مقلدین دی امامانم زناور دی و دا پٹا چی زناور تا واچولی شنو پٹی چی سڑی تا انسان تا واچولی شی دا ہاری امبیل دی عزت نخی دا آغا تقلید ندی و زناورا او گورا مما علمتا اللہ تعالی دا سی علم درکڑے دے چی مالے ندے راکڑے نزاغ استاد علم نے استفادہ کول غوارم حالانکہ موسیٰ علیہ السلام زان لا
یو لویا ہستی دا خو عاجزی پکی دا او دا وی چی تا سر علم شتا و ما سر نشتا. حل اتبیو کالان تعلمنی مما علمت رشتا، آئے زستا تابداریو کم پدی شرط چی تب خودنا کے ماتا داغنا چی خودنا کڑے شویدتا تدے اصلاح. قال انك لن تستطيع معي صبرا، او فرمائل حضر علیہ السلام بے شکتا طاقت نہ لری ما سر د صبر. تسو کی از موسی ما کم موسی د بنی اسرائیل و یاو اللہ خبر کڑو وی خانو بیا تو سنگا با صبر کی ستا خزان ل جلالی طبیعت دے تو صبر نہ شکولے. ولی تا سر خزان لے علم دے چی اغا ما سر نشتا، نو زبا یو کار دا سی ہو کم اغا چستا دے علم موافق بخنی نو تب پی سنگ صبر ہو کی پا ما با اعتراض کے نو صبر نہ شکولے. انکا لن تستطیع معی صبرا، او دا شان دا انبیاء ہوئی چی خلاف دا اللہ و دا اللہ دا رسول خلاف دا اللہ دا قانون نشی برداشت کولے صبر نشی کولے پا خلاف دا اللہ. دا دا انبیاء و دا وارثانو بمشانی وکیف تصبر علی ما لم تحب به خبرا، او سرنگی بت صبرو کی پاغ سبانوی چی ہاتا نہ دا کڑی تا پاغی دا خبردار ہے تب پی پو آنے پیو خبر اخبر بتا تا خطا و غلط اخکار شینو تب پی سنگ صبر کے. قال ستجدنی انشاء اللہ صابرا، او فرمائے موسیٰ علیہ السلام زرد چوب مومی مالرا کچری خوخا شید اللہ صبرناک. دعوی داری نہ کئی ولی فتح ہوئی دیتا کر چلا یدعی قبل الفعل صبر بکوم نا انشاءاللہ ہوئی کد اللہ مدد را سرئی او دا اللہ خوخی نو صبر بکوم. ولا آسی لکا امرا، اور نا فرمانی نکم بنکم استاد خبری استاد حکم. معلوم داشوا چکم شرائط جائز استاس پا طالب اول گئی نو پا طالب داغی پالنا ضروری دا. لا اعصی لکا امرا چکم اصول قوانین ضوابط شرائط پتا خودشی تب داغی پالنا کے لا اعصی لکا امرا دا شیخ دا خبری خلاف و نافرمانی بنا کے. قال فإن اتبعتني فلا تسألني عن شيء، نو فرمائے الحاضر علیہ السلام کچری زما تابیداری کے نو تپوس او سوال بن کے زمان دس سیزا اعتراض بن کے زما پکار. حتی احدث لک منہ ذکرا، تردی چی بیان کڑے شیتا تداغی نس ذکر او بیانا. بس شرط می دادے چی صبر بکے زما کارون تا بگورے و انتظار بکے دانا دے چی فوراً را ترا پاسی چی دادی ولی دا سی اکڑل زب در تا پخپلا دا ہر کار حکمت پا وخ بیان کم. حتی احدی سلک من ہو ذکرا، دو خبری ثابت شوی. یو دا چی طالب لالوی صفت دا صبر پکار دے، لوی صفت دا صبر پکار دے. دا صبر چی دری ارکان لری پدی التزام پکار دے. یو صبر علی الطاعات پتابی دارے او پتاعات دا اللہ کلکی دل. دویم صبر علی المصائب
پدی لار کی چ تکلیف او سخت راضی نو صبر بکے. یونی مشکل با برداشت کے او درم صبر عن المعاصی گناہوں نہ بزان بچ کے علم د اللہ نور دے او دا ناپاکو گناہگار لانا ملائی. استاز لم پکار دی چی دا طالب تشفی دی کئی پویئی دی پخپل وخ احدی سالک من ہو ذکرا تردی چی بیان کڑے شتا تا دا دینا سا بیان ذکر یعنی ستا اشکالات ستا دا ذہن خلجان انتشار بز ختموں داغ ناشنا کار دا ناشنا والی رفع بکوں خپٹیم ستا تشفی بکی گی انشاءاللہ. قال ستجفین اتبعتنی او فرمائے الحاضر علیہ السلام پس کچری زما تابیداری کے نو تپوس بنا کے زمانہ دس سیس پبارکی. دیتا وی تقلید بغیر دا طلب دا دلیل نہ دا امام تابیداری دا تقلید. فلا تسالنی عن شیء بے دلیل تابیداری نو خو بے طلب دلیل وا دا دلیل مطالبہ تی زکا نہ کو چی منگ پہ اعتماد دے او منگ اصول من لی دی. اصول دا امام ابو حنیفہ دا دی چی کم روایت او فق دا آیت سر پاغی فتوہ وی او دا غورا دا منگ من لی دی اصول دا ہر امام خپل اصولی منگ دا خپل امام اصول من لی او بیا چی کل سوک دلائل لٹائی نو گورا پہارا جزیہ فقی باندی دلیل موجود دے دا فقہا او سرا آیت باشد دلیل اشیا خبر یا بری ہر دو قیاس استے پسر چرتا دا قرآن آیت بئی چرتا بد رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم حدیث وی چرتا با پا قرآن و حدیث قیاس شرعی بئی خود دلیل بخام خائی بی دلیل خبر بنی زان لخبر دا چی دا دلیل با پتا پٹوی یاستا دے استعداد نا با باہر وی تب پی پوئے گی نا. فانطلقا نو روان شل دا دوانا روان شل سفر دا علم شورو شل چلتے چلتے سفر دا دریاب نا شورو کی حتی ادار کی با فی السفینتی خرقہا تردی چی سوارش ول دا دوانا پکشتے کے. امام بخاری کتاب التفسیر کے ذکر کڑی دا دوانا چی کشتے کے سوارش ول ادارہ کے با ادرے موسرش تگو رے خواہے یاد نہ کر اتابی دے کر نو چی دوانا سوارش ول پکشتے کی یو مرغے رالا او اغا مرغی خفلا مخکا خکا تکڑا دا سمندر دوبون احساس کے پور تک والواتا. حضر علیہ السلام موسیٰ علیہ السلام توی سبق دی یاد کا موسیٰ علیہ السلام فرمائل نجی سبق دی ویلے ندے سزوت کم ای سبق ہوئی لشکر دا طالب نظر سطحی سرسری ندے پکار جور پکار دے خیال کا وہ ویخشا سبقوئے لیشا جیسا سبقو دا مرغے چرالاو دا دی کشتے پگاڑا کے ناستا و مخو کے خکا تکڑا او نمگڑے ساس کے پور تکو والو اتا دا سبقو جی دا خو روش دا زمانے دے مارغان چتگی شیوبو لرازیو چوبو اس کی نبیا والو زی ننا جور سوچ کوا دی مرغے موتا تا سبق راکا چو دا علوم و سمندرونو یو دا علم تشریعی یو بل دا علم تکوینی سمندر پا کشتے کے ناس دے خو خیال کوئے
ستاسو د دوانو علم د الله د علم مخې ته دومرم نه دی لکه د دې سمندر د اوبو مخې ته زما د مخو کې نیمګړی ساس کې تمرغه په مخو کې بسره ما اوتی تم من العلم الا قلیلا مخلوق له دور علم هم نشته د سمندر د اوبو مخې ته دا شروع شو اول سبق دا عاجزی دا تواضع زکه که عالم کی تکبری نو دا علم با علم نئی جہالت بئی تکبر و علم دا اللہ نہ غیر پا مخلوق کی اچھا کی نہ جمع کی چی علم ہی نو تکبر بنی چی تکبری نو علم بنی جہالت بئی دیات ساتھ ہے فانطلقا روان شول دا دوانا گشتی مدرسہ دا خا چلتا پھرتا کشتے کی کینا حتی ادارہ کی با فی السفینہ تی تردی چی کینا استل دا دوانا پا کشتے کی او دا کشتے نا دا دا دیر دا فائدی دا سورہ آل عمران کی ہوئی کنا چی دا کشتے پا دریاب کی روانہ دا بیما ینفع الناس ان فی خلق السماوات والارض واختلاف اللیل والنہار والفلک اللتی تجری فی البحر بیما ینفع الناس ما ینفع الناس سو کوئی اموال دا تجارت دی دی یووطن نبل وطن تا دا دریاب پا ذریعہ دا کشتے پا ذریعہ روڑلی کی گی سو کوئی اصل ما ینفع الناس عقیدہ دا لا الہ الا اللہ دا علم دے ما ینفع الناس کشتے کی اللہ یادی گی کنا اگر مشرکانو چی پوچا دا نورو خدایانو عبادت بکاو خکل اذا رکبو فی الفلکی دعو اللہ مخلصین له الدین کل چی سوارشی پا کشتے کی نو چغ کی اللہ تا پدا سی حال کی چی خالص کون کی اللہ لخپل بلنا اسم علماء تفسیر وی اسم ما ینفع الناس پا دریابو پا کشتے کی خملاوی ظاہری او باطنی حقیقی ایمانی عقیدوی او قلبی ہما سمانا نور و تجارتنو پا نسبت بحری تجارت دیر نفع مند ہے دیر فائدہ مند ہے او علم ام پکی دے معرفت دا اللہ حاصلی گی کچری او سڑے دا باطن پا نظر کشتے او دریاب تو گوری دلتا سفر دا علم دا کشتے نشوروش اللہ سرا نسبتم پیدا کی گی دا غیر اللہ نظلم توری گی دا دنیا نا بے رغبتیم پیدا کی گی مرگ مخی تخکاری گی دا ٹولی فائدی دی ما ینفع الناس نو دا دی دا علم سفرم پا کشتے کی شوروش حتی ادارہ کی با فی السفینہ تی خراقہا دا سفینہ اول ذریعہ دا نجات دا انسانیتم وا کل چی اول عذاب پا قوم نور آغے نو نوح علیہ السلام او داغ مرگری اللہ دا سفینی پا برکت بچ کریو دا سفینی پا ذریعہ بچ کریو کشتے وکانا چی سبب دا نجات گر زیدلی وا نو دیر فائدی دی پا دی کشتے کے خرقہا آغا کشتے کی چی دی کے ناستل کشتی بان نا خدا ملاح چی ورتوئی کرایا وانا غستا ولی دا دی خلقو دا دیندارو سرمی نہیں کرا اکثر دا مولا سیب نا خلق پیسی نا لی چی سودا دا دکاندار نو کیوی جی جی تاسو نا بس پیسی علم زمست تاسو بیا استام حق دے کنا مولی سیب چی تو ورتا حق ورا سے کنا آمی سیب ستا قدر کئی نو تیم حقو پی جانا نو حق ورتا بیان کا قرآن ورتا بیان کا نو دی کشتی بان ملہ پیسی کرایا ٹکٹ وا نغست نو حضر علیہ السلام تختی تلاس کا آغے ورلسیری اکڑا کشتا ہے ما تا اکڑا تختا نو موسیٰ علیہ السلام بانی نا گوارو گرزی دا
چې ګوره د موږ سره خېګړه وکړه ټیکټ یې وانغست، نو موږ د خو په بدله کې بد وکړل، کشتی ورله ماته کړه. خرقها، سری کړه دا کشتی. قال اخرقتها لتغرق اهلها. او فرمایل موسی علیہ السلام، آیا تا سری کړه دا کشتی دید پارا چې غرق کی تو سورلے ددی اهل ددی. لتغرق لام للعاقبت دے، تا کشتے سری کڑا نو عاقبت و انجام بیدائی چی دی کی سوار بٹول پا اوبو کے غرق اور ڈوبشی. دا سخکار دے چی بد عرصو کئی موسیٰ خو غلی نشی پاتے کی دے کنا استاز دی کنا موسیٰ خو زان لم موسیٰ علیہ السلام دے. دا دی ولی اکڑا گورو شرط تڑلے شوے دے تپوس بنکے خو انسان دے کنا شرط تڑلے شوے دے انشاءاللہ پکی ویلی وزان لے راو پریخیو نو صبر و نش پدی ناشنا و عجیبہ کار. لقد جیت شیئن امرا، یقیناً تارات للوکڑلے او سیز ناشنا تا. شیئن امرا ابن عادل پل لباب کی معنی کئی دولسم جو صفحہ 535. شیئن امراء عظیمن عجیبن منکرن، عظیمن عجیبن منکرن، دیر عظیم عجیب ناشنا کار دیو کا. آغا خخلقو جی زمان سر احسانو خیگڑو کڑا، نمنگ نے ٹکٹ وانا غست نتاس کشتے سیری کڑا، یو دی آغیل تاوان ورک بل دی کشتے سوار لے دی پا خطرہ کڑا، چی دا اوبا رازی رازی نو دا سورلی با ڈوبشی پا دریا آپ کی. یقیناً رات لل دیوکرل یو شیز ناشنا تا. قال آلم اقل انک لن تستطیع معی صبرا. او فرمائل موسیٰ علیہ السلام، آیا ما نویلی چی یقیناً تا طاقت نلری ما سر دا صبرا، او طالب لخو پکار دے صفت دا صبر. تا تماویلی نو جی تصبر نشک بولے. بخاری وی کانا یجریانی دا کشتے والا بروان پغاڑا غاڑا دا دریاب، او آغاڑا ورتا بیا انشاءاللہ رستو حکمت وایو قرآن پخپل وضاحت کی. قال لا تواخذنی بما نسیتو. او فرمائل موسیٰ علیہ السلام، ما منی سا پا آغا چی ما نحیر را للا ایر شورا نجی. او نسیان خو مرفوع دے کر نو خیر دے پہیرا. گورا کلچ خطائی ہوشی او کشرخ پلا غلطی ہو منی عذر پیش کی، نو مشر لم پکار دا چھ محلت ور کی. دانا دا چھ بس اس کی سخلاص دا نا محلت ور کی. لا تو آخذنی بما نسیتو، ما منی سا پاغسا چھ ما نحیر راغ للا. ولا ترہقنی من امری عسرا، او مرٹا ما زماد کارن پا سختے. او سر سختے سر ما مرٹا غلطی را نشوی دخو غسر آتا مکوا. فانطلقا روان شل بیا دوانا، حتی اذا لقیا غلاما، تردی چی مخامخ شل ملاو شل دیو الک سرا. فقتلہو نو حضر علیہ السلام آغا الک مڑکا. ادا معشوم و ملک معشوم نو. ابن عباس رضی اللہ تعالیٰ عنہما نقل دی چی دا سڑے بالغو او دا قطاو طریقو
كان قطاع الطريق دے شکمار لوی سڑے ہو. ابن جوزیم پزاد المسیر کی لکھی غلام اصل کی شابن تریون توئی پوڑو کی ما شم دا غلام اطلاق مجازن تفاولن کی گی اصل کی لوی الگ توئی بالغ. حسن بصری موی کانا رجلن قاطع الطریق دا یو سڑے او چلارا کی بناستو شکی بے کولے نمی جیسور جیسور ساسرا سراج المنیر دا ذکر کرے دے امام سرخسی مبسوط کی لسم جو صفحہ تیس کی لکی حوالہ دا طحاوی ان الغلام الذي قتله عالم موسى كان بالغا اغالک چی دا موسیٰ علیہ السلام استاذ حضر علیہ السلام وجلے دا الک بالغو فقد كان عاقلا مميزا دا عاقل مميزو والبلوغ فی ذالک الزمان کانا بالعقل پدی زمانہ کی بلوغ پا عقل سرو دا معشوم نو روح المانی والا موئی کانا بالغن شابن آلوسی سے دلتا ہوئی دا بالغ و زوان تفسیر خازن والا موئی کانا رجلن دا لوی سڑے ہو معشوم نو. اور قرطبی دے ابن عباس دا قول ذکر کرے دے کانا شابن یقطع الطریق ابن عباس رضی اللہ تعالیٰ عنہ فرمائی عنہما فرمائی دا زوان ظلمے سڑے او چلارا کی بے شکی کولے دا لاسکے مسلم کی روایت دے دا عبی ابن کعب رضی اللہ تعالیٰ عنہ سلورم جز روایت نمبر دے 2050 نبی علیہ السلام فرمائی لیو ان الغلام الذي قتله الحاضر تبع كافرا ولو عاش لارهق ابويه طغيانا وكفرا اغالك چی حاضر علیہ السلام وجلو پد اللہ مہر د کفر لگولو کدے جوان دے پاتشین امور پلار بے کفر او طغیان سرکش ترا بللیو. حسن بصری وی کان رجلا یقطع الطریق بین قریت ابیه و قریت امیه یو دا مور کلے یو دا پلار کلے دی دوانو کلو پا منس کی بدے ناستو شکی بے کولی دا معشوم نو وی معشوم و حضر علیہ السلام تا پتا ہوا چی دا با کافری مڑے کا معشوم وجل پا دی چی دے با سبا کفر کئی دا جائز دی بیا پیغمبر دا اللہ ناجائز کار سنگا کئی نا غلامن اطلاق پشابن رجولن باندی کی گی تردی چی مخامخش ول دے والک سرا فقتلہون وغی مڑکا قالا قتلت نفسا زکیتا بغیر نفس موسیٰ علیہ السلام فرمائل آیا مردکا یو نفس بی گناہ نفسا زکیتا دلتا زکینا مراد لم تزنبو قطو گناہی ندکڑی دا سا گناہی پا دی وقتی کڑی وچی تا مڑکا وَقُرِيَ زَاكِيَا یو قِرَت زَاكِيَم دے نفسن زَاكِيَا ہی اللَّتِ اَزْنَبَتْ سُمَّتَابَتْ
اغا نفس تزا کی یوئی چی گناہی کڑی یو بیئی تو بیستی نو آیا مر دی کو قتل دی کو یو نفس بھی گناہ بغیر دبل نفسنا بغیر نفسن قرطبی پدیز استدلال کئی چی دا سڑے بالغ ہو زکا چی بغیر نفسن بغیر دا قصاصنا او قصاص خو پا بالغ باندی پا نابالغ نہیں دین استدلال قرطبی کڑے گور تادالک مڑ کو بغیر نفسن بغیر دا قصاص نہ دا خسوک وجلی نو چیتا وجہ نو دا قصاص پا بالغ باندی کپا نابالغ ای لقد جیت شیئا نکرا یقینا راتلل دی اکڑل یو شیز ناشنا تا نکرا اے آزم من الامر فی القبح نکر آغا کارتا ہوئی چی پا قباحت کے دیر زیاد آزم من الامر فی القبح یقینا رات لل دی اکڑل یو سیز ناشنا تا یو عجیب کار دیو کا قال الم اقل لک انک لن تستطیع معی صبرا نو فرمائے الحاضر علیہ السلام آیا ما نویلی تا تا چی یقیناً تا طاقت نلری ما سرد صبر او طالب لخو دیر ضروری پکار دے صبر صبر بکے قال ان سألتو کان شیئ بعدہا او فرمائے موسیٰ علیہ السلام کچری ما تپوسو کستان دس سیس پبارک پست دینا فلا تو صاحبنی بیا ما سرمر گرتیا مکو مازان سرمر گرے مپریدا قد بالغت من لدنی عذرا یقینا ترسید لے زما د خوان عذرتا بس خبر اخلاص ادا کبیا می تپوس کو شرط میں مات کو نبیا می مپریدا چلو سیدا فانطلقا روان شل دوانا بیا حتی اذا اتیا اہل قریتی استطعما اہلها تردی چرال دوانا یو کری والا اولا استطعما اہلها طلب دا طعام کو دی داغی دا اہلنا اگر کری والا نے ڈوڑے و غختا او عند الضرورت دا جائز دا اوگی دی نسو کی پردے وطن دے محنت مزدوری کولے نشی سو وسائل اسباب نشتا نو وظیفہ روڑے خدای مبخا استطعاما اہلاها دا ناجائز نہ دا گورے دسی دعا بتا تسوک کئی دا ستا پور چی ولار دے دا دی یو آبائی دزڑا ٹکڑاوا دی یو بابا دزڑا سرورو د خپلی سینے نے بیل کڑے دے پردی وطن تے مسافر کڑے دے قرآن دا علوم دا پارا تا تسپخ کاری تور لساڑا زاڑا نیما ٹکڑا ورکے کلے او دا گے سپکاوے کے دا چنی منی دی دا طالبان ہوئی دا اوزگار دی دا مولیان بیکار دی استطعاما اہلہا داوی وزیپا خور دی چند خور دی طالبانو د پارا چند غختل دا غید ذریاتو د خوراکو انتظام کول دا سانا ناروا کارنو نبی علیہ السلام بد اصحاب صفو د پارا د صحابو نو غخت کولا عجیزانو د پارم غختی دا جہاد و مجاہد لا جماعت و مدرسی لم غخت شوی دا پسونو احادیث پدی دال دی مات یورز دا مفت یو مفتی میسج رو لے گا دا بازی بے سانا دا مفتی آئی مفتی نو خواسی سا خلاصی زوتی کڑی نو مفتی شوی ویر سوال کول کو حرام دی کنا مدرسہ جوڑول زیاد نہ زیاد مستحب دے او سوال حرام دے نو یو امر مستحب دا پار استحبابی امر دا پار دا حرام و ارتکاب سنگا جائز دے
ماوی اول دا حکم شرعی دلیل شرعی غواړی تا چې د مدرسې جوړولو تا حکم د استحباب ورکا دی باندې چرتر شریعت نه دلیل پیش کا بیا خود خپل کور جوړول خود سره مباح بم نه وی ولی نبی علیہ السلام چې مدینی منورې ته تشریف راوړو خپل کور نشتا خود مسجد نبوی غم کئ د طالبانو فکر کئ نو اول داوا چې مدرسه مستحب څنګه ده دویم دا طلب د علم چې فرض ده چلو فرض کفایی دے خو فرض دے نو مراکز دے علم آباد اول بسنگ مستحب شی دا علم بچر دی کونی لاندی دی سوک پریدی کرا نو ٹھیک دکینا نو دا خدا سی وطن دے چی بل زیر سوک پریدیم نا او تا تچاویلی چی دین دا پارا طالبانو مدرسی او قرآن دا پارا سوال حرام دے ظالمہ الزام پا محمد الرسول اللہ لگے اخو غختی دا کر دا سونو صحیح حدیث تا دا حکم دا حرمت سنگاو لگا خونی مولا خطر ایمانوی کر دے بیا پدی ندی چی دا پدی فتوہ الزام پا چالگی سیدہ چی دی دین او د مدرسی پا نم چندی را ٹولی او پزان لگی او خپل خوری نو دا حرام دا دا غدر دے دوکا دا فریب دے خیانت دے خوچ طالب لے غواری پا طالبی لگی مدرسی لے غواری پا مدرسے لگی تسنگ دی تا حرام وائے استطاما اہلہا گور زان لروان دے مدین تلس رزی مزل دے سوال نہ کئی پانی دو نخری کچھ اس استاز ور سر دے نو بل د پارا استطاما اہلا مو خو ام زان لنو گواڑو کرا بحمد اللہ سن 98 نا د درس و تدریس و د امامت و د خطابت پا منصب ام اللہ پا کرم پا یو درس میں تنخواہ نہ داغستے او تاسو بوائے دا جماعت سرکاری دے زما تقرر سرکاری دے زد سرکار نم تنخواہ نہ لگا دا زان لگ خبر دا حرام ورتا نوے ما ند زان دا پارا غختا کو خود دین و قرآن و طالب رابان اگران دے بیا داغه دا پارا سہولت مدرسہ خوراک اسباب انتظام که زما پا سوال کی گی نو کوم ہے استطاما اہلاها زان لے نگواری خوچی بلور سرد حضیر علیہ السلام شیخ نگواری عند الضرور جائز دا کبی غخت تاسو کولے واللہ کمان غخت لے وے خو بی غختی خو نکی سوک کر پکار دار چخپل احساسو کہے چیر دا خراجات دا خرچی با سنگ پورے کی گی زمان با پکی صبر خی ٹھیک دا منگے نگوالو تا سی پخپل کوئے چخپل نکوئے منگ مجبورا کہے غختی تا بیا دی غختی تا حرام سنگوئے غواری ٹول غواری خصوب دیگونو لاؤ زان لا سہولتونو لاؤ خوراکون لاؤ غواری سوک دا اللہ دین و قرآن و طالبان و لغواری فرق دا دے تولی جمع کئی خوبیا پی دیگون و وخی پخی کی ہوئی خوری وی دا دستار بندی دا دا ختم دے ہو نو چندر آغنڈا کئی فن راٹول کئی نو فن راٹول کئی چرت بلے گی پا دی بوی دیگون پخو کر استطاما اہلاها ما تا یووی وی تا چندی غواری میں آو میں تاوسی نا غواری وی زمان دا فند دے میں دا انگریزانو آگا فندی انگریزی دا میں فند پختو کی ور تا چندہ ہوئی میں تا آگا دا انگریزی آگا بن کزب دا پختو دا بن کما پا ما قرزیم دی زگور ما چی تسکے اوز سکم تیم بن کزب ام بندک
بیا جواب نو پخپلو فتوو پخپل راگیر شول. استطعما اهلها طلب د طعام کو د اهل داغینا فابوا ان یزیفوهما. او دا خبر بالکل صحیح دا چی پنم د دین اغواڑی او زان لے بیا استعمالی خپل خیٹا او جیب پیڈا کئی دا بیخی ناروا دا یقیناً چی ناروا دا. فابوا ان یزیفوهما نو دی کلی والو انکارو کو د مل مستیا د دی دوانونا. گورا دی استطعما اهلها دو جواب کی داؤنا ویچ ابو ان یطعموہما اے ان یزیفوہما. استطعام او ضیافت یو شے دیکھو استطعام وظیفہ دا سائل دا او ضیافت وظیفہ دا مسئول دا. بعضی خلق پدی ٹکو نہ پوئی وی فقہاو چی لکلی دی نو کرے ہا ضیافت اہل المیت. فقہاو خوئی دا لکلی دی چی مکرو دے ضیافت دا مڑی پکور کے نا دغ تو عام دے چی ضیافتم دے خود جانب واحد نا تو عام دے او دا جانب آخر نا ضیافت دے دا سائل دا طرف استطعام دے او دا مسئول دا طرف وظیفہ ضیافت دے. یو شیش روح المانی کی آلوسی سے پدی تصریح کرے دا دا قریہ کم زیوا. ابن عباس رضی اللہ تعالیٰ عنہما وی دا قریہ انطاقیہ وا چاویلی دی چی دا ایلا و ایلا دا ایلا ہی ابعد الارض من السمائی دا اسمان نلری زیدے خکت علاقہ دا. چاویلی چی دا بلدا پا اندلس کی وا. ابو حریرہ نا روایت تفسیر خازن والا ذکر کرے دے دا قریہ اندلس کی وا تفسیر خازن درم جز صفحہ 173. اس زمن فتاو د فقی شامی و فت القدیر وغیرہ چلی کلی دی ویکرہ اتخاذ الضیافت من اہل المیت مکروہ دے ملمستیا نیول د مڑی د کور والونا. لِأَنَّهُ شَرَعَ فِي السُّرُورِ لَا فِي الشُّرُورِ زکا چی دا مل مستیا خو پا خوشانو خادو کی کیگی پا غمونو کی نکیگی. نو دیوی یاو کن دا ضیافت منع دے اسی خیراتی کڑی نو دا جائز دے خوراک کول جائز دی حکم منع دے نو ضیافت دے نو دا یو شے دے. عبداللہ ابن جعفر رضی اللہ تعالیٰ عنہ نے روایت دے لَمَّا جَاءَ نَایُ جَعْفَرٍ ہر کلا چراغ خبر دا شہادت دا جعفر رضی اللہ تعالیٰ عنہ قال رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم تو نبی علیہ السلام فرمائل او صحابو اسنعو لِآلِ جَعْفَرَ طَعَامًا لِآلِ جَعْفَرٍ طَعَامًا فَإِنَّهُمْ فَقَدْ آتَاهُمْ مَا يُشْغِلُهُمْ او فَقَدْ آتَاهُمْ أَمْرًا يُشْغِلُهُمْ. او صحابو جعفر کور والو لڈوڑے اولی گئے پاغی غم راغ لے دے پاغم کی مشغول دین تاسور کر ڈوڑے اولی گئے. ابن ماجہ اول جل صفحہ 514 دا روایت دے. اور جریر ابن عبداللہ البجلی فرمائی عمدی ابن ماجہ کے 116 صفحہ جریر ابن عبداللہ البجلی دا بجلی قبیلے دے داغ صحابی دے
یو ځل نبی علیہ السلام فرمایل د دې ځل خلیصې د درگاه نه به ما څوک خلاص کی. دا د شرک ځای واډا ځل خلیصا. جریر ابن عبداللہ البجلی وی زلالم مازان سره د خپل قام سره خلق کړل عزیزان او هغه درگاه می روانه کړو سپرونه می وغورزول زمکه می اچ پوچا وار کړا. بیا عالم نبی علیہ السلام تمیوی دا اللہ حبیب ما زل خلیص ختم کلا فدعا لی ولی احمس. نبی علیہ السلام ما لو زما عزیزان لدعا و غختا او ما تیوی اے اب جریر ابن عبداللہ چکل رازی نو بی اجازت رازا. بیا بدی جریر ابن عبداللہ فخر کاو اما حجبنی رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم مز اسلم تو کلن چی ما ایمان راوڑے دے نبی علیہ السلام زمان پردہ ندا کڑے خلق براتلل نو اجازت بے غختہ و انتظار بے کوز چی برالم نو نیغ بلاڑا ولی دے شرک آڈا می روانہ کڑے وا. دغ جریر ابن عبداللہ البجلی نا روایت ابن ماجہ کے دے اغوی کننا نر الاجتماع الى اہل المیت و صنعت الطعام من النیاحت. منگا دمڑی پکور کی مل مستیال را ٹولے دلو او داغی ڈوڑے پخول د مل منو د پارا منگ بدا سی حرام و ناروا گنن لک نیاحا نوحا ویرچی حرامو دا سی د مڑی پکور کی اجتماع د پارا د مل مستیاو خوراک او ڈوڑائے منگ ناروا گنلا. نور الازا شرح د مراقی الفلاح صفحہ 228 باندی لکی دا خلاصت الفتاوام دا فتوہ ذکر کرے دا او در مختار شپگم جو صفحہ 665 او دویم جو صفحہ 240 دی طول و فتاو دا لکلی دی ولا یباح اتخاذ الزیافت عند سلاست ایام. روان دی مل مستیاد مڑی پکور کی دری رزو پورے ولی لئن الزیافت عند السرور لا عند الشرور. مل مستیا خو پخادو کی پغمونو کی نہیں وہی بدعتن غم کی د مڑی پکور کی د خوراک د پار جمع کی دل بدعت دے. فتح القدیر اول جو صفحہ 102 اغوی ویکرہ الزیافت لئنہ شراف السرور لا فی الشرور. مل مستیا د مڑی پکور کے مکروہ دا ولی دا خو پخادو کیوی پغمونو کی ندے پکار. مرقات وی شرح د مشقات ملا علی قاری وی وقرر اصحاب مذہبینا انہو یکرہو. بار بار اقرار کڑے دے زمان دا مذہب علماؤ چی دا دا مڑی پکور کے خوراک مکروح دے دا خن دے تتلے غم رازے لن استاد مرین دا ابو گٹ نکو زیگی دا نوڑے شو پاڑی ولی وے. بیا چی کم مڑی خیرات کڑی دا غی گنا دے رہی عجیزانو مڑی لسوک نزیوی دا سمڑے دے مولیانو فرنٹ سیٹ نیولی چی سقاد با تقسیمی گی دا غریب سڑی مڑی لنزی اس دی سرس دلیل دے چی دی وی دا مڑی پکور کی خوراک روا دے دا دا مشکات یو حدیث دے صفحہ 544 مشکات کی ذکر شی دا عاصم نا روایت دے اروایت دا سی دے نبی علیہ السلام دے یو انساری صحابی جنازی لتلیو چی جنازے اکڑا واپس راتن فستقبلہو داعی امرأتی ہی
نو ناقد لکی بین السطور وی اے امرات المیت نبی علیہ السلام لا ددی مڑی خزی کنڈی دعوت ورک نبی علیہ السلام داغی کور لالاڑو خوراکیو کا سید دا روایت پا مشکات کی دے او بیا ناقد پا کی دا نقتلی کلی دے امرأتی ہی ضمیر لمرجا میتی گرزولے دے چی دا مڑی خزی ور لدعوت ورکا دا حدیث کی نو خدا غا ناقد ویلو کمالی کڑے خو مشکات وی چی دا روایت دلائل النبوہ والا ذکر کڑے دے چکل منگ دلائل النبوتو کا تدی حدیث پسے نو دا حدیث دا عاصم نا روایت دلائل النبوت کی پشپگم جو صف 310 باندے ملاوش الت روایت بغیر دا ضمیر نہ دے داعی امرأتن امراتی ہی نہ دے ضمیر پکی دا سرشتن چو ضمیر لمرجا میت گرزے یو خزی نبی علیہ السلام لا دعوت ورک دا خزا مجهولا دا نامعلومہ دا دا مڑی خزے مگر زوا دا روایت بہی قیم راوڑے دے پسنن کبرا کی پنزم جو صف 547 باندے التم امراء بغیر دا ضمیر نہ دے او دا حدیث تحاویم راوڑے دے دویم جل صف 352 باندے التم امرأ بغیر د ضمیر نہ دی یوی خزی دعوت ورک نبی علیہ السلام لا نبی علیہ السلام داغی دعوت قبول کو لاڑ وغی کرے خوراکو کا دا سوکوا دا مڑی خزانہ و دا مڑی کورنو دا روایت چی منگ لٹو پابو داود شریف کی مو دویم جل صفحہ 117 التم دائی امرأتن دیو خزی نبی علیہ السلام لا دعوت ورکا دا حدیث پہ تحاوی کی نقلو لقیا تحاوی شریف دویم جل صفحہ 294 لقیہو رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم امرأت من قریش لقیا رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم امرأت من قریش جنازہ دیو انصاری صحابی وا نبی علیہ السلام واپس را روانو دا قریشو یو زنانا نبی علیہ السلام لدعوت ورکا مڑے پا انصارو کی شوے دے دعوت دا قریشو نہ دے دی دا مڑی دا کور ڈوڑے تی جوڑا کڑا وخیٹی نامورا دے تا دا خلق چرتا بوت لد دا حدیثو جامع المسانید دے امام ابو حنیفہ رحمت اللہ علیہ کے ہمشتا صفحہ نمبر 65 پیتمو گورا اور صفحہ 79 کم دے زار قوم من الانساری یو انساری صحابی جنازہ چے نبی علیہ السلام اکڑا واپس راتا نو زار قوم من الانساری پا جامع المسانید کی دا الفاظ دی یو قوم دا انصارو نبی علیہ السلام علی دا نزان سرے ڈوڑے لبوتا دا سڑے او نو دا سڑی نا خزا شو خزا دا قریشو نو بیا دا خزی دا قریشو نا امرا اشو عام مجھولا خزا شو او دا امرا انا امرا اتہو شو او دا امرا اتہو نا امرا ات المیت شو دا کمالات دا خیٹی دی خوا تا گور دا سور زورا ورد صفہ 79 کیلی کی رجل من الانساری دا دعوت چی ورکڑو دا یو سڑیو دا انسارو نا اسی وی مشکات کی دا حدیث دے مشکات دا چانا نقل کڑے دے دا حدیث چاچا ذکر کڑے دے ٹول راوالو سترگی کولاو کا تا بزان دا پارا دے خیٹی دا سربولو دلیل لیدلی یاد کڑی وی خدا غی تحقیقو کا دا رجل من الانصار دے زار قوم من الانصار دے دے امام ابو حنیفہ دا جامع المسانید پر روایت
دا دا تحاوی پا روایت امراتم من قریش دا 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 ابو داود پا روایت امراتن دا داعی امراتن دلائل النبوت کی امراتن دا پا بحیقی کی سنن کبرا کی امراتن دا پا تحاوی کی امراتم من قریش دا کمزے تلاڑی مردا خود پختونم خلاف د چچا کرم مڑے پروتی او غستا پغم کی لگی آئی خپل مڑے تیر دے زمن یو مرگرے دی وی زمن د کلی غریبانان زمن د مڑو سوال نہ کی او خدا دی کرم مڑے او کی ولی چ مڑے او شی بیا می خیال علی کی غریبانان پکی مزید اسی خودی خیرات نہ کی چ مڑے نہیں شوی استطعام اہلہا استطعام وظیفہ دا سائل دا ضیافت وظیفہ دا مسئول دا کرہا ویکرہ از اتخاذ الضیافت من اہل المیت لا لانہ شراف السرور لا فی الشرور اسی پچا غم راغلے دا غنہ تپوسو کا چدا دا مڑی غم لوئے دے کر خیرات دا لوئے دے تاولا غم سپک کا کزیات کا وی نپ دی خیرات پا اللہ بخو کنا اللہ بے علا بخی چی عقیدے سی بھی چی عقیدے خراب اینو لا یغفر ان یشرک بھی او آغا خیرات مڑی لفائدہ ورکی چی پا طریقہ دا پیغمبر پاکوی خلاف سنت شریعت خیراتونا ثوابنا عذاب دے او آغا خیرات مڑی تر رسید آغی ثواب چی غریبانانی اخری فقہاو لکلی چی مالدار او خوڑا دا سی شوالا کا نالے تے چی غرزاو ارو جی وخی زمنگم دیری خوخی دی خو چی حلالی وی دی خوی نا پیر سے بلدی پیوی کخ دخریوی کدس پیوی دی خو دیتا نگوری منگوی زمنگم خوخی دی خو کر رواوی تا با کتلے وی تا یو مجمع خوڑا ما دری خوڑی خوکر رواوی استطعاما اہلہا طلب دا توامیو کو دا اہل دا دینا فآبو ایو زیفوہما دی انکارو کو دا ملمستیاد دا دی دوانو نا اہلو دا دمر کل ملمنو ملمستیائی نشو کولی بدنصیب آگئی چی کلی ملمانہ طالبان راشی او دی ملمستیاو نکی پا دی بانی ما سر دا فقہاو دا فتاو حوالی ڈیری دی نیل الاوتار دا شوکانی صفحہ 338-340 بانی لیکی مکروح دا مڑی پکور کے خوراک بزازیہ صفحہ 638-664 ابن ماجہ صفحہ 117 فتح القدیر دویم جل صفحہ 103 مدخل دے ابن الحاج صفحہ 42 دریم جز میعت مسائل دے شاہ اسحاق صفحہ 283 دے مڑی پکور کے الاشباح والنظائر دے سیوتی سلورم جل صفحہ 58 بانی لکی استطعام وظیفہ دا سائل دا ضیافت وظیفہ دا مسئول دا بذل المجہود دا ابو داود شرح صفحہ 189 یوصل یو کم نوی ابو داود دویم جز صفحہ 91 فتاوہ عالمگیری اول جل صفحہ 167 پینزم جل صفحہ 344 فتاوہ رشیدیہ صفحہ 142 مجالس الابرار صفحہ 337 کنز الدقائق اول جل صفحہ 246 فتاوہ قاضی خان دریم جل صفحہ 405 خلاصۃ الفتاوی دویم جل صفحہ 342
فتاوى بزازیہ سلورم جل صفحہ 81 جامع الرموز صفحہ 443 اور پغم جو صفحہ 95 باندھی لکھی کہ مڑی وصیت کڑی چی ما پسی بخیرات کے می خبالالے ما خامے درے ما جمیش پا بکے دیلی کی فلوصیت و باطلتن دا وصیت خلاف شریعت دے باطل دے. در مختار ما شامی انزم جو صفحہ 584 مدارج النبوہ دا شیخ عبدالحق 1052 کے وفات شوے دے صفحہ 421 شرح دا صفر السعادہ صفحہ 273 دا یو دے وایا تا روایت دا مشکات دا عاصم ابن کلیب لیدلے دے وایا فآبو ان یزیفوہما فوجدا فیہا جدارا نو دی کلی والو انکارو کو دا مل مستیا دا دینا نو دی اموند پا دی کلی کیو دی والا یریدو نزدیو ارادہ خدا زویلو قولو فیل دے دیوال ارادہ کول یعنی نزدیو قریبو این قضا چراو غرزیگی مات شفا قامہو نو آغا دیوال والا روخ کا بلا اجرت مٹی ور تنگختی گٹی خٹی شورو کڑی دی ور لڈوڑے ور نکڑاگی ور لدیوال روخ کا چی سکتا سر بدو کی آغا سر تخکے قال لو شئت لاتخذت علیہ اجرا فرمائل موسیٰ علیہ السلام کچری خوخ ویستا نو خام خاغستی بدی وی پدی باندی مزدوری بیعی وزدی ورلدہ کارو کو اے کل طاعت یختص بها المسلم فالاجرت علیہ الحرام اغا طاعت چی دا مسلمان دا شان سر خاص وی اغی اجرت ناروا دے کنا نو موسیٰ علیہ السلام ورتوی لگ بدی اجرت اغستے وی لو شیت لاتخذت علیہ اجرا کچرستا خوخوے نو اغستے بدی وی پدی باندی اجر اسی دی والا دیوال روخ کدی ظالمانو ڈوڑے را نکڑا قال هذا فراق بینی و بینکا او فرمائل حضر علیہ السلام دا زائے او وقت بیلتن دے زما استا پا منس کے اس نے کی گی باس رال جدائی ہادا فراق بینی و بینی کا لیا سزا دادا چو استاز شاگرد او شڑی دینا لیا سزا بلانی بازی خلق بھی پوئی گی نوی بلی مدرسی تب لارشم بلی تب لارشی خودل تری صورت تاوانو کو استاز دی خفک علم ندی برکت ختم شو ہادا فراق بینی و بینی کا دا بیلتن دے زما استا پمانس کے سو نبیو کبی تاویلی ما لم تستطیع علیہ صبرا زردے چی خبر بکم تا پانجام داغا چی تا طاقت نلر پا دیبانی دا صبر صبر دیو نکن تاویل گورا دا دریٹ کی یاد کے یو تفسیر دے تفسیر دا فسارن پا مانا دا وضاحت اس عرب مفسر ترمامیٹر تا ہوئی پدیم دا بدن درجہ حرارت واضح کی گی تب معلومی گی نو دا قرآن پٹ رموز اشارات لطائف دا علوم و خزانی خکار کولو تا تفسیر ہوئی دا صحیح تفسیر پا سلور قسم باندی دے طولو نغور تفسیر تفسیر القرآن بالقرآن دے دا قرآن دے یو آیت تفسیر پا بل آیت سرا دویم تفسیر القرآن بالحدیث دے دا قرآن دا آیت تفسیر پا حدیث دا نبی علیہ السلام
درین تفسیر القرآن بی اقوال صحابت و تابعین دے، دا قرآن دے یو آیت تفسیر دے صحابو پا اقوالو دا تابعین پا اقوالو، لکہ دا خلق دا خیر القرون دی. او سلورم تفسیر القرآن بی اقوال المفسرین، دا معتمد مفسرین پا اقوالو تفسیر کولا. کم خلق چی تفسیر بی رائے کئی بغیر دی اصولونا دی خطا دی. ہاں پا اصولو دا تفسیر بیا صحیح دے. دویم تاویل دے، تاویل مقصودی او مرادی معنی دا آیت رئیس تلو، ظاہری معنی ضرر لری نو تاویلو کے، او مقصودی مرادی معنی رو باسے لکا کلو شئین حالکن اللہ وجہا، ہر شے با فناشی مگر ذات دا اللہ باقی دے وجہا. مختوی نیو خو اللہ لدے انسانانو گندی مخ ثابت اول دا عقیدہ دا مجسمہ ہوا. دوے مشکال دارے چی ہر شے با فناشی مگر مخ دا اللہ با باقی نمانا العیاز باللہ الجمیل، دا نور ذات دا اللہ با فناشی صرف مخ با باقی وی نا. وجہی نا مراد منگ تاویل کو ذات اخرو، دیتا تاویل صحیحا وی، یو تاویل باطلی چاگیتا تحریف وی، یو غلط عقیدہ و یو غلط عمل وی، او داغی دا پارا دا قرآن آیت تاویگی، دیتا تحریف تاویل باطلی وی. تحریف حرف اڑاولو تا وی، اڑختا یعنی غیر مقصدی معنی دا قرآن دا آیت، دیتا تحریف وی. سَأُنَبِّئُكَ بِتَأْوِيلِ مَا لَمْ تَسْتَطِعْ عَلَيْهِ صَبْرًا، زردے چی خبر بکم تا پا انجام صحیح معنی و مطلب دا آغا سوچ تا پی طاقت نلرد صبر، تا پی نپوئی گی زبا دی خبر کم، دا چی نپوئی گی نو عالم الغیب وی. موسیٰ علیہ السلام عالم الغیب ندے، دا حضر علیہ السلام پا ظاہری کارونو پوانشا. حضر علیہ السلام ورطوی سو نبیو کبی تاویل ما لم تستطیع علیہ صبرا. مولانا روم زکوی علم موسیٰ چونکہ شد در غیب بند، علم موشے کے بود اے ارجمن، علم دا موسیٰ چی پا غیبو کی بنشا، اے دا منگ کوری بس علم وی، اے بچیا دا دی زمانی دا پیران نجومیان دی تا منگ کان وی، دا دی بلا سا علم وی، اے بچوڑی خیال کوا. اسوارا اما السفینتو، ہرچی آگا کشتہ وا، اما السفینتو ہرچی آگا کشتہ وا، فکانت لیما ساکینہ یا ملون فی البحری، ودا کشتے دا مسکینانو، دا دا لسو مسکینانو دا شریکی یو کشتے وا، چی پینزا پا کی معذور او، دی پینزو با پا دریاب کی چلولا، او بیا با دا دی گٹا وٹا پا لسو تقسیمولا. کانت لیما ساکینہ، ودا کشتے دا مسکینانو، یا ملونا فی البحری، چھ دی بکار کاؤ پا دریاب کی، نو فعارتو ان اعیبہا، ما ارادہ اکڑا چھ معیوب کم دا کشت ہے. خیال کاؤ ارادتو زان یادی، زکا دا کشت ہے پسیری کولو کی ظاہر سا خیر نخ کاری، نو چھ خیر نخ کاری نو نسبتی اللہ تا نکی زان تا کئی، چھ ارادتو ما ارادہ اکڑا ان اعیبہا چی معیوبہ کم عیب جنکم دا کشتے ولی. زکاف وکانا وراہم ملیکن، او اخواد دین بادشاہ،
ظالم بادشاہ یا خود کل سفینہ تن غصبا چا غصتا بے دہری کشتے نا ٹیکس روغ کشتے بچی تیرے دا ٹیکس بے تیا غصتا نو ما دا کشتے ما تکڑا دی می دا ٹیکس نا بچ کڑا زکا دا قرآن ما تا کشتے وا دی دی نا بے ٹیکس نا غصتا عذر داو چی دا خو ناکار دا کنا دی کی ٹیکس سپکار دے نو دا ٹیکس نہ زان ساتل مسلمان بانی ٹیکس نشتا بلکہ بعضی مفتیانو خو فتوا ور کڑی دا چی دور غلا جائز دا چی سور پتا ٹیکسی غلا دا بجلی گیس وغیرہ حکومت نا او کپ ٹول پلازا باندھے زان دا ٹیکس نہ بچ کولی شو وتی شی نو سید دا دا اللہ وطن دے ہر ملک ملک ماس کے ملک خدا ماست خدا سی نہیں چیتا سو شر جوڑ کے دا دا بازی مفتیانو فتوا و دا کوڑی و مفتیو فات شوے دے غم دا فتوا ور کرے و نو ٹیکس نے ساتل ادا کشتا ہے آردتو نما ارادو کڑان عیبا ہا چیزا عیب جنا کم ادا کشتا ہے چی ٹیکس نہ بچی وکانا وراءہم ملک یاخذ کل سفینہ غصبا ٹیکس او خراج خو پا کافر دے زمانگ نا ٹیکسو نا والی نصف اللی و نصف اللک کوی که خو منصفین بی خیٹی بیزان لڈکی کسی لگی دیر روپای پشگو باجرو ور کی او پسڑا کی خوارا کی بیا پی خپل دنم تختے ہو لگی بدست فلان افتتاح بدست فلان دی فلان دا کورا راوڑے وا چی دا خپل نمولی کا یا خود کل سفینہ غصبا اغستب دا ہری کشتے نہ ٹیکس و عمل غلام دا دویم کارو گورا اغا لک میں چی وجلو ہر چی دا لکو فکانا ابواہو مؤمنینی او مور پلار دا دا مومنانا نکاہن ایماندارانا فخشینا یرہقہما تغیانا و کفرا فخشینا علمنا انکت والعیون کی امام ماوردی مانا کی علمنا منگ پویو چراب ولی دا لوفر علک خپل مور و پلار لرا تغیانا و کفرا سرکشے و کفر بیمانے تا منگ پدی پو چی ددد لا سب ددد والدین سرکش و کافران شی دا والدین دے حفاظت دا پارا دا دی بدماش خاتمہ ضروری وا دی ایمان دے حفاظت دا پارا ما توریدی موی پتاویلات کے فخشینا لیسا ہوا الخوف ولیکن ہوا العلم اے علمنا دلتا خوف پخ پلا مانا ندے پا مانا دے علم دے آلوسی موی روح المعانی صفحہ 444 کے لکھی ہوئی ما دا ڈیر و شراح و دا بخاری ناوری دلی دی چھ خشیت دل تا پمانا دا علم دے زکا اللہ دا چانا نیری گی فخشینا اے علمنا منگ پو این یرہقہما طغیانا و کفرا چراب ولیدا خپل مور و پلار سرکشے و کفر تا مور و پلار مومنانو خدا دی مومنانو والدینو پو وسیلہ بچے بچنا شا دی وی منگ میاں گانی دا خم میاں سیب دے کنا ولی قرآنی دا والدینو پو ایمان گواہ دے خم میاں سیب دا خپل مور و پلار پو ایمان بچنا شا پیغمبر پلاس قتل شا جہنم تلا آغا غلام چی حضر علیہ السلام وجل وغا تو بھی آگ کافرن حدیث کی راوی بخاری دا روایت راوڑے اللہ ددی الگ پا بدل کی بل بچے ورکا دی جوڑے لا او زاد المسیر کی ابن جوزی لکلی دی بیا ددی الگ چی کم ور اللہ پا بدلہ کی ورکو داغ بچی پا اولاد کی اویا پیغمبران اللہ پیدا کرن
او یا پیغمبران. فارادا اراده وکړه اما الغلام فکانا ابواه مؤمنین هر چیا لکونو مور پلار د ایماندارا فخشینا نو مونږ پوو ان یرهقهما طغیانا وکفرا چراب ولی خپل مور پلار سرکشی او کفرتا. فاردنا ان یبدلهما ربهما خیرا منه زکاتا و اقربا رحما نو اراده وکړه مونږه جمع متکلم ولی ذکر کې خیر او شر دواړه پهلوګان ښکار دي. خیر داو چې یو شری مخلوق خاتمه کې دا شری او قطاع طریقو. شر داو چې د یو انسان قتل وکړه نو اردنا ځان او الله دواړو ته نسبت کوي چې د خیر نسبت الله ته وشي او د شر ما ته وشي. فاردنا نو منګه اراده وکړه ان یبدلهما چې بدل کی ور کی دی لا رب د دی غورا د دی بچینا زکاتن په پاکوالی کې واقرب رحما او ډیر قریب د رحم په اعتبار. هر چی هغه دریم کارو دیوال بی اجرتا نیغاول روغاول نو هغه د دیوال د روغاولو قصه داسې وه. و اما الجدار فکانا لغلامین یتیمین اوس دلته غلامین نه مراد ماشومان دي. ولی قرینه پی د یتیمین موجود دا اصل غلام ځوان ته وی خو یتیمین یتیم خو نابالغ نو ماشومان ته مراد دي. دلته قرینه شته هر چی دیوالو نو دا د دو والا کانو یتیمانانو فی المدینه تی پخار کی وکانا تحته کنز لهما اولان دی د دی دیوال نه خزانه د دی دوانو خزانه پرتا و پټا. وکانا ابوهما صالحا او پلار د دی دوانو نیک سړی. اس کدا دیوال پریوتے دا خزانہ کار شے نو دی بدتیانو مولیانو دی مشرکانو پیرانو دی یتیمانانو پدی مال بشن دی کڑے پیغمبران محافظین وی دا مال دی یتیمانانو ڈاکوان نہیں گورے داوی منگ دا پیغمبرانو وارثانی تاز غوائے ڈاکوانی دی یتیم مال تغلے چی مڑے شوی وڑا وڑا یتیمانان تی پاتی شوی او تاسو د خیرات او د شومی او د سقات پنوم داغی مالونا پخپلو کی تقسیم ہوئے دادا انبیاء او د وارث کار دے نا. نبی خو حفاظت د مال د یتیم کئی دیوال سمئی گورا. کانا لی غلامین یتیمین فی المدینہ او دا دیوال د دو معشومانو یتیمانانو پخار کے او لاندی د دیوالنا خزانہ د دی دوانو. وکانا ابوهما صالحا او پلار د دی دوانو نیک سڑے نیک سڑے. ابن کثیر پدی زیلی کی پینزم جو صفحہ 167 دی صفو کی بدلن راتلی شی د مکتبو د بدلن د وجنہ یو مکتبی یو شانتی چاپی د بل بل شانتی. خماویلو تفسیر تحت هذه آیا قرطبی چی ما سر کما نسخہ دا یول سم جو صفحہ 38 علی کی فیہ دلیل علی ان الرجل الصالح یحفظ فی ذریته پدی کی دلیل دے چی نیک سڑے آگئی چی دا خپل اولاد حفاظت کئی دا غید مال حفاظت کئی دا اولاد فکر کئی. بابا ابراہیم علیہ السلام زے پہ زے خپلو بچو لا دعا گانے غواڑی قدم با قدم دا نہ چی بس بچی دی اللہ تم اس پار لی دی نا غم بے کے فکر بے کے ددی دیوال پلان دی دی پلار بچو لا خزانہ پٹکڑے وا خزانہ سوا مال دولت سرس پینو. ابن عباس رضی اللہ تعالیٰ عنہما فرمائی او دا قول دا حسن بصری ہم دے ام التفاسیر تفسیر طبری دے ابن جریر راوڑے دے نور مفسرین ہم ذکر کرے. وی گورا
قرآن پہ اصطلاح کی خزانہ مال او دولت تا نہ ہوئی گورے، مال او دولت تا خو قرآن سامان قلیلا وئی، متاع الغرور وئی، متاع قلیل وئی، زینت الحیات الدنیا وئی. ہاں کنز ورت وئی نو پہ اعتبار دا دنیا دار وئی، لکہ سورہ توبہ کی بھی ہذا ما کنستم، تم ہذا ما کنستم لانفسکم فذوقوا ما کنتم تکنیزون. اصل خزانہ سوا وی دا یو تختہ و دسرو زرو پاغی لکلیو بسم اللہ الرحمن الرحیم، دا خزانہ وا. حسن بصری وی مکتوب فی اولی بسم اللہ الرحمن الرحیم، اول کی لکلیو پہ امداد دا نم دا اللہ چی عام و مہربانو والا دے، خاص و مہربانو والا دے. زشورو کو سوائے وی عجبتو لمن یؤمنو باللہ کیف یحزنو، تعجب دے پاغا چا چی پا اللہ ایمان لریو بیام غم جن کی گی، بیام اثر غم دا سبا دے چی اللہ منی ولی غم انہ کے اللہ بدی ساتھی، اللہ رازق دے او دا رزق ذمہ داری اللہ غستے دا، حاجت روا دے مشکل کشا دے. غم باغ سکی چی مالکی نہیں ستا اللہ شتانو غم سلکے. عجبت لمن یؤمن باللہ کیف یحزن، بیا لکلو واجبت لمن یؤمن بالموت کیف یفرح، تعجب دے پاغ چا چی مرگ منی بیام خان دی خوشحالے کئی مستے کئی. چاہتا چی دا گرانا مرحلہ دا زن قدن او دا مرگ او دا قبر او دا حشر پاتی اغا بسنگ او خان دی، عجیبا دا مستے ولی کے مڑکی گی بنا. بیلی کلو عجیب تو لی من یعرف یورف الدنیا، یعرف الدنیا کیف یطمئنو الیہا، تعجب دے پاغ چا چی دنیا پی جنی چی دا بی وفا دا، دا دلاز خیرے دے بیائیم ورسر زڑا لگو لے دے نو تعجب دے. آخر کی لکلو لا الہ الا اللہ محمد الرسول اللہ، اے بچو اللہ نہ غیر بل الہ نشتا، او دا اللہ محبوب نبی آخر الزمان محمد رسول اللہ دے را روان. دا خزانہ واخا، دا وصیت نصیت خپلو بچو تے کلو پستختے دسرو ضرور لیکلو بسم اللہ الرحمن الرحیم. عجبت لمن یؤمن باللہ کیف یحزن، وعجبت لمن یؤمن بالموت کیف یفرح، وعجبت لمن یعرف الدنیا کیف یطمئن الیہا. لمن یعرف الدنیا کیف یطمئن الیہا، لا الہ الا اللہ محمد الرسول اللہ، کان تحتہ کنز لہما، ددی دیو اللہ دی خزانہ و ددی یتیمانانو. داور لپلار پٹکڑی وا چی سوکی تی وان لی گر، اصل مقصود پکی حفاظت دی ایمانو. مال ستا ہوئی خزانہ خو ایمان دے، لا الہ الا اللہ. وکان ابوہما صالحا، او پلار ددی دوانو نیک سڑیو. سورہ تحریم کے بتا سو آئے نیکو مومن تا اللہ حکم کرے دے، یا ایوہ الذین آمنو قو انفسکم و اہلیکم نارا، زان و اخپل اہل و عیال دا جہنم دا اورا بچ کے. نو دا نیک سڑیو دا اللہ پا حکم عمل کرو، دا اخپلو بچو دا جہنم نا دا بچ کولو محنت و خواری کرے وا. فَأَرَادَ رَبُّكَ، گور دلتا نسبت اللہ تا کئی آوازی، زکر دا کار دا دیوال دا سماولو سرا سر خیر دے پدی کی شر نشتا. نو کم کار کی چی شرو اغا سفینہ ما تولو، نو نسبت زان تاو کچی فَأَرَدْتُ ان اعیبہا، کم کار کی چی خیر و شر دوانا نمایا ہو، نو نسبت زانتا اللہ تو کچھ فاردنا، کم کار چی سرا سر دا خیر نو فارا دا ربو کا، دا
دی تا وی ادب خبره چی که پا ادبی کوا بی ادبی ما کوا اراده وکړستا رب ان یبلغا اشدهما چور سیدا دوانا مضبوطیا د خپل عمر تا زوانان شی د خپل عقیده او د مال د حفاظت قابل شی نبیا ویستخرجا کنزهما او بابا سیدی خپل خزانه دغه خپل عقیده با کارا کی سوچا کی جزما بابا ما تس نصیحت کړو حلالی بچے د دیندار پلار خبری نہیں رہی یوسف علیہ السلام ته چې بابا یعقوب علیہ السلام په ماشوموالی کې سویلو چې بچیا دا خوب رونو تمو آیا شیطان به دوکه کی سلویخ کال بعد هغه خبره خپل بابا ته کوي چې من بعد ان زغ شیطان بینی و بین اخوتی حلالی بچے د بابا خبره یې رینا نر شاگرد د استاد خبره یاد ساتی رحمتا من ربکا دا رحمت استاد رب دخوانا گورا دا دریوانا کارونا مخ کی شوی دی دا موسیٰ علیہ السلام سر دریوانا کارونا شوی دی تعجب والی کے لکا کشتے سیری کول نو پدی وجہ موسیٰ علیہ السلام چغکڑا چلی تغری قاہلہا نو ولی صندوق کی اللہ موسیٰ تا بچکڑے نوے تی ساتلی نوی پا صندوق کی دی سیری کشتے کے با اللہ تاسو ساتھی اولی آواز کے دویم کار اغالت چی حضر علیہ السلام ملکنو ولی موسیٰ علیہ السلام قبطی نو وجل ظالم دخم وجل ہو کنے یو ظالم دریم کار چی دیوالی نریخ کا بلا اجرت نو ولی موسیٰ علیہ السلام دلسو رزو ہوگے دلسو کسانو بوقا د شعیب علیہ السلام دلونو د پارا بی اجرت نہ ورا استے اللہ د پارا چاغي ورتوی راز ډوډه مون کر او خر دے ورتوی لا نبی دینا نا بی دنیا نا من خپل دین په دنیا نه خرسو ما دا وب اللہ د رضا د پارا رئیستے وے اس دی باندې منگا دنیا نه گٹو نو حضر علیہ السلام دا دیوال اللہ د پارا نیخ کو دی یتیمانانو حفاظت و خیر خواہی مقصد و رحمتا من ربکا خو موسیٰ عالم الغیب نو دا دریوانا کارونا ورسر شوی دی خو ایر شوی دی اس حاضر چی دا دری کارونا کئی نو تعجب دے آواز پی کئی رحمتا من ربکا دا رحمت استاد رب دخوانا وما فعلته عن امری نو کڑے ما دا کار خپل خوانا خپل رائے او د خپل فیصله او د خپل خوخینا حضر علیہ السلام کو ما پخپل نه دے کڑے معنا زما عالم الغیب نے ما ته زما رب ویلی دی رحمتا من ربک ذالک تاویل ما لم تستع علیہ صبرا دا انجام داغا دا مطلب و معنی و داغ سوچی تا پی طاقت نلروب دا صبر تا پی لگ صبر و نکو حدیث کی راضی اللہ دی رحمو کی پا موسیٰ علیہ السلام کہ لگ صبری کڑے وے نمانگ بڑ نوری دیری خبری گوری دلی نو راجائے بات بمخکار شے کو موسیٰ علیہ السلام چر تا صبر کئی چی او کار ور تا خطا خکارش یا غد صبر ندے بیا ذالک تاویل ما لم تستطع علیہ صبرا داو انجام و مطلب داغ کارونو اصل مقصد داغ کارونو چتا پی طاقت نہ لرو د صبر سبحانک اللہم و بحمدک اشہد ان لا الہ الا انت استغفرک و اتوب الیک اللہم قونا فی رضاک و خذ الی الخیر بناسیتنا وجعل الاسلام منتهى رجائنا يا الله منت معافيوك استاد قران ده حق ده دا كل قابليه صلاحيه لياقت راك اله العالمين ده دي طول طالبان سيني ده قراني علوم ونردكيكا اسرار لطائف ده قران ورتپرانيزا انشراح صدرك استقامه وصبر نصيبك
من لدي خشان سرد خزمت توفيق و سعادت راكا طول امت قرآن پا برکت و برکتی کا وصل اللہ تعالی علی خیر خلقه محمد و آلیه و اصحابه اجمعین برحمتک یا رحم الراحمین. کم مرگری چی پا نور و علاقو کی دنیت پا ذریع درس اوری انفرادی یا اجتماعی نخپل نمونہ او خپل پتہ په موبایل باندې راولی گئے. کم کم زے کې چې څوک درس اوری خپل تعارف دیو کی بازی زینو کی درس په لاؤڈ سپیکر لگی نو داغی او ویڈیو راولی گئے. خلق را ٹولی گی او درس تناستی دا موبایل پا ذریع آوری. که درس دا زنانو وی نو صرف دا لاؤڈ سپیکر ویڈیو دا زی ویڈیو راولی گئے. او که درس تا ناری نا هم ناستی نو مکمل دا درس ویڈیو راولی گئے. من خبر شو چی دا آواز چرتا چرتا رسی.